فرانسې او استرالیا له افغان حکومت څخه د هغه طالب بندیانو چې د دوی په وینا د یادو هیوادونو د ادباو په وژلو تورن دي د نه ازادولو غوښتنه کړې. دغه غوښتنه تر کومه بریده پر بین الافغاني مذاکراتو اغیزه کولی شي؟ ښه، دا یوه ستونزمنه پوښتنه ده، خو زه فکر کوم ټول بندیان اړ دي چې پوه شي چې که بندیان له افغان حکومت غواړي چې هغه بندیان آزاد کړي چې افغانان یې وژلي دي، دوی په عین وخت کې نشي کولی چې ووایي چې دوی هغه خلک چې بندیان یې وژلي دي آزادېدل نه غواړي. له دې امله بندیان اړ دي چې یا خو ووایي چې د بندیانو آزادول غلط کار دی، او یا هم دوی اړ دي چې د بندیانو آزادول ومني. له دې امله د افغانستان د حکومت او د افغانانو لپاره لوی جرګې د ځینو ډیرو بدو خلکو چې ډیر زیات خلک یې وژلي دي آزادېدل منلي دي. نو له یوې خوا زه شکمن یم چې د بندیانو آزادول به اغیزه ولري، خو زه فکر کوم چې دا په ازمایلو ارزي، او زه دا فکر نه کوم چې تاسو له افغانانو غوښتلی شئ چې هغه خلک چې د افغانانو کورنۍ، خپلوان او دوستان یې وژلي وي آزاد کړي، او بیا هغه خلک چې بندیان یې وژلي وي د هغو لپاره یو بل معیار ولري. طالبانو ویلي چې دوی افغانستان حکومت ته د سولې خبرو اترو کې د یو اړخ په توګه ګوري، نه د افغانستان د یو مشروع حکومت په توګه. د طالبانو دغه دریش څومره جدي دی؟ زه نه پوهیږم. هغه مذاکراتي پلاوی چې د طالبانو سره خبرو اترو ته چمتو دی، هغه ولسمشر غنی د ټولو مطرح سیاسي اړخونو په مشوره ټاکلی دی. که طالبان د دغه پلاوی سره خبرې کوي، بیا د دې معنا دا ده چې د انکار سره سره دوی د افغانستان له حکومت سره خبرې کوي، خو که دوی د دغه پلاوی سره خبرې اترې نه کوي، دوی بیا د بین الافغاني خبرو اترو په اړه جدي نه دي. له دې امله دا چې طالبان اوس څه وایي هغه ته باید زیات پام ونه شي، خو که دوی له دې امله چې د افغانستان حکومت په رسمیت نه پیژني او له دغه حکومت سره لوزنامه لاسلیک کول نه غواړي، بیا نو دوی جدي دي، خو دغه مرحلې ته لا موږ نه یو رسیدلي. د طالبانو سره په خپله لوزنامه کې د امریکا متحده ایالاتونو ژمنه کړې چې د افغانستان سره به د بیا رغونې په چارو کې مرسته کوي. د افغانستان د حکومت په اړه د طالبانو دریش ته په کتو سره فکر کوي چې د امریکا او افغانستان ترمنځ دوه اړخیزه لوزنامه او نور دوه اړخیز تړونونه به دوام پیدا کړي، او که به بین الافغاني مذاکراتو کې به د دغه تړونونو په اړه نوی تصمیم ونیول شي؟ د امریکا او افغانستان ترمنځ دوه اړخیزه ستراتیژیک لوزنامه به د افغانستان او امریکا د اړیکو په زړه کې پر ځای پاتې شي. افغان اړخونه په مذاکراتو کې په هره موضوع خبرې کولی شي. که افغان حکومت، طالبان او مذاکره کوونکی پلاوی وغواړي چې له امریکا سره اړیکو ته تغییر ورکړي، دوی دا کار ترسره کولی شي، خو د دغه کار لپاره دوی ټول باید موافق وي. که بین الافغاني خبرې د بنبست سره مخ کیږي، د امریکا دریځ بد شوی، آیا دوی به بیا هم افغانستان سره مرستو ته دوام ورکوي؟ زه فکر کوم چې د امریکا په کانګرس کې، د امریکا په حکومت او په امریکا کې ډیر داسې خلک موجود دي څوک چې د مذاکراتو د ناکامۍ په صورت کې له افغانستان څخه ملاتړ کولو ملګرتیا کوي. زه فکر کوم چې دوی به خپل ملاتړ ته دوام ورکړي. پوښتنه دا ده چې دوی به له حکومت څخه کافي ملاتړ وکړي او که نه. له امارات څخه د ملاتړ سوال نه پیدا کیږي. که څه هم چې زه د امریکا په حکومت کې نه یم، زه پوره متيقن یم چې دوی به له امارات څخه ملاتړ ونه کړي. د امریکا خلک غواړي چې افغانستان کې د امریکا خلتیا پای ته ورسیږي، او افغانستان کې د پوځیانو شمیر ډیر کم شوی دی. شاید دا نور هم کم شي، شاید هغه چې خلکو یې فکر کولو د 15,000 هم کم شي. زما په اند دغه شمیره باید له دغه لږ زیاته وي. خو کله افغان هوایی ځواک څخه د امریکایي ځواکونو ملاتړ دوام پیدا کړي، د دوی په ګټه هوایی بمبارد وکړي، قومندانانو څخه ملاتړ وکړي، او د افغان امنیتي ځواکونو سره په معاش کې مرسته وکړي، زه فکر کوم دا به د نظام د دوام لپاره کافي ملاتړ وي.